نو یو ځل حضرت عباس راغی رضی الله تعالی عنہ، نو رسول الله مبارک ته وی الله رسول انسوار جاړي جمعات کې یو ځای جاړي بل ځای جاړي بل ځای جاړي، وی ولی عباس وی وی چې مونږ ته د رسول الله مبارک غ نورانی چهره یادېږي، سوره ظلم رسول الله مبارکونه لید وی خپ ما د وو مشکونو نو براواله وی چا پکې لاس نیول ناغې پی والول یو چت میکے نو د خپو د خودو طاقت نو، نو یو طرف ته حضرت عباس اوگا ورکلا او بل طرف ته حضرت بریری او بیا اغه غخپل اوگا بار حضرت علی لا ورکلا، اغه بار نشو ودی یو ز طرف ته حضرت علی او بل طرف حضرت عباس دی دوالو رضی اللہ عنہما اوگی ورکلی، نو خپے نشو لگولی نو پزما کې د دې مټه ګوتی د خپې کر خراخ کې شو دا پسې راخ کې شو نو په منبر د پاسه کېن نو چې کېن او یو سو وصیتونه وکړه، لومبه خبره کوي دا وکړه یو بنده لاله اختیار ورکړه د دنیا او د آخرت په میاس کې، نو بنده دنیا غوره نه کړه آخرت یې غوره کړه، نو خلقو یې څوک بنده به یادی نو، نو حضرت ابوبکر په جړا شو او فدینا کبی آبائنا و امہاتنا دا اللہ رسول زمونگ مین دی پلاران در نا قربان صحابہ وی مونگ او پا جڑا شو مونگ وی رسول اللہ مبارک یو بندہ یا دی ابو بکر وی تانا زمونگ مین پلار دا بڑا سوئے وی روز تو پیشو یا رسول اللہ مبارک زان یا داو ابو بکر وی پویو وی دا غا وقت کی یو سو خبر یو کرن زمارونو ابو بکر صدیق دیر خوش قسمت ہو وی پا ما دا چه احسانم نشتا ما سر چه چا خیگر کرده دا بدل میں ولی پا دنیا کی خلاص کرده، یو دا ابو بکر بدل ما ندی خلاص کرده دا غد احسان ابو بکر لبا دا غد خیگر بدل اللہ دا قیامت پر روز ورکه باقی دار چا ما پوره ان من امن الناس علی فی ماله و صحبته فمال و پمرگرتیا کی چه لو احسان ما سر چا کڑی دے ابو بکر اور یہ ٹول دروازے بند کے جمعات تا صرف ابو بکر دروازہ بکولے باقی بند کی دوے میں سوئے دوے میں دا انسوار و پہا کی وصیتو کرو انسوار نور خلق زما برا جامع دا انسوار میغا جامع دا چه زما وجود سر لگی دلی او خلق بزیاتی گی انسوار بکمی گی او دا انسوار سر بڑی ری خیگلی کوی او ری خیال بیساتے او چی چانا غلطیو شی ماف کوی بے او که خیو کل بدل باور کوی او اے انسوار تاسو تویم که تاسو تا چام تکلیف در کو صبرو کے ما سر بحوز کو سر باندے ملاقات کے وید بستا سوالت انتظار کو او بل اعلان دو کہ اخرجو الیہود والنسوارا من جزیرت العرب جزیرت العرب نو یہودیان ویسائنو بس اخرجو المشرکین من جزیرت العرب مشرکانو بس ہے جزیرت العرب نو او بی افداو فرمائے وی خدای دی پا یہودیان و عیسائیان و لعنت نازل کی وی اغیب دخپل و پیغمبران و قبرون تسجدے لگو لی وی زمان قبر تسجدے و نلگا پام کمی زمان قبر تسجدے و نلگا دا وسیعتیم کلی السولات چی منز خیال ساتے ما ملکت ایمانو کم ساسو دا لاس لاندے چی کم خلق دی دا غیب خیال ساتے وینزا غلام نوکر مزدور لیبر کلاس فور چپلاسی سو کی دا دا بخیال سات افسر بدخپل ما تحت خیال سات افسر لوی افسر بدخپل ما تحت خیال ساتی رکوٹ افسر بدخپل ما تحت خیال ساتی دا زمیدار دا مسایا دا گوڑمار دا مزدور دیر بخیال سات دا وصیتو نیو بیا کورت کورت ابوتو
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ را غوختل اچرالا وقت تیرا نزدیک لے بچیرا دیکھ واشا نو سے خبر ہے تپ وقت کیوں کرنا پا جڑا شو نو بیا ہوتے بچی دل تراشا نو بیا رانی نزدیک لے ڈیرا جاتا خوا ہوا نو بیا ہوتا سے خبر ہو کرنا گیو خان دل عائشہ بی بی ہوتا وی وی ما تبا الوی دا یو وخم خاندان جانا زما دا مور والے حق دے در باندے ما تبا وی دا خپل بابا راز نفاش کو بیا رسول اللہ مبارک وفات چنو بیا تی عائشی سے دقی تپوسو کو وی پاتے میں سے وی دتا وی اس میں دتا ہوئے وی دی دن ترانی زیکلم وی ما تی پاتے میں نور کلب جبریل داتا یو ذل بے ما تا قرآن ہو رو دے دل دو دل اور رو لے دے دی بیمارے کے مرم خواہ دیکھیں وفات کے گا او صبر بکے لگا یو لوری پاتے ہو پر یاد بنکے گورے بچے صبر بکے نمالا جڑا رہا لگا وہ دوبارہ رہتے ہوئی بچے میں جانا تو وہ جنت دخل و سردار ہے اور ماں پسے بہ ٹول و نمک کی طرح سے وہ ماں سے اشوا تاڑے غم جنا ہوا انتہائی غم جنا ہوا رسول اللہ مبارک دو وفات نہ پہ سکور مناستا ہوا نہ مطلع وفات نہ پس پدے چکم غم در رسول اللہ مبارک انتہائی میرا مولو سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرن لیالیا عائشہ صدیقہ فاطمہ ہوئی ایبا ما دا سے غمون را پریوتل کدا غمون پر وضو را پریو دیر وضو نمش پی جوڑی شی توری بشی ہمیں بیا میں وقفت دل چی دا شکر دیکھو سو وقت پارا مانا بابا جو دا شی